پر مای اعتماد وکړ او د وزارت د ځان لپاره امتیاز نه بلکې لوی مسولیت ګڼم. د الله تعالی څخه د ځان او د قانونو او پټرولیم وزارت ملګرو ته د دې دروند مسولیت د ادا کولو کې توفیق غواړم. محترم شیخ صاحب څخه مننه کوم چې تر اوسه پورې دا درون مسولیت په ښه توګه ادا کړی. تغییر او تبدیل په هر نظام کې یو اصل دی، خو زموږ او ستاسې د ټولو هدف خدمت کول دي. الله پاک جل جلاله دی د شیخ صاحب دلاور خدمتونه په خپل دربار کې قبول کړي او د نویو سپارل شوو دندو کې شیخ صاحب ته کامیابي غواړو. اسلامی امارت د ټولو ګډ کور دی او په دې کور کې به هر یو خپل مسولیت د مشرتابه له لزومګید سره سم ادا کوي. ګرانو ملګرو، الله تعالی جل جلاله دې داسې یو هیواد او خاوره یا زموږ او ستاسو ترا کړې چې د طبیعي زیرمو په درلودلو سره د نورو هیوادونو په پرتله ډېر غني هیواد دی او د زمین شناسي د پوهانو د تازه څېړنې پر بنسټ د افغانستان شته معدني زیرمې شاوخوا 3 تریلیون ډالر ارزښت لري، خو د تیرو 4 لسیزو ناخوالو په نتیجه کې د دغو زیرمو څخه ګټه نه ده پورته سوې. موږ او تاسو په یوه ستره خزانه باندې پراته یو، خو اوس هم موږ ولس په فکر کې ژوند کوو او اوس مهال موږ او ستاسو د بودیجې یوازنۍ منبع ګمرکي، مالیاتي او غیر مالیاتي عواید دي. خو اړتیا لیدل کېږي چې د نورو منابعو څخه هم ګټه پورته کړو. اوس وخت دی چې کار پیل کړو، لکه څرنګه چې اسلامي امارت په نظامي ډګر کې بریالیتوب ته ووت او په اقتصادي ډګر کې به هم انشاء الله تعالی بریالي شي. د اقتصادي بریالیتوب لپاره یوازنۍ وسیله معدن دي چې باید په ښه توګه یې مدیریت کړو. اسلامي امارت تل هڅه کوي چې تر څو د مالیاتو فشار پر خلکو باندې کم شي، دا کار هغه وخت ترسره کیږي چې معدن په ښه توګه مدیریت شي. له فتح صرف مخکې ډېر معدن په قاچاقي توګه بهر ته انتقالېدل چې لله الحمد مخه یې نیول شوې ده. معدن د افغانستان د ولس سرمایه ده او باید د ولس د آرامۍ او سوکالۍ او د افغانستان د آبادۍ او ترقۍ لپاره کار وکارول شي، تر څو د هیواد په هر برخه کې د پرمختګ شاهدان اوسو، خلکو ته کار پیدا شي او د اقتصادي فعالیتونه زیات شي. د افغانستان اسلامي امارت له ټولو مسؤلینو څخه هیله کوو چې په دې درون مسؤلیت کې زما سره مرسته وکړي او د افغانستان د خلکو څخه زما هیله دا ده چې د معدنو په ساتلو کې خپل ملي مسؤلیت ادا کړي. همداراز له تاسو څخه هیله لرم چې خپل همکاري له ما سره جاري وساتي تر څو د یوه پیاوړي ټیم په حیث کار وکړو. ان شاء الله موږ او تاسو به ګډ د معدنو لپاره اساسي کرښې او لومړیتوبونه ټاکو. داخلي او بهرني پانګونه به جذبوو، هڅه به کوو چې تر څو معدن د هیواد په داخل کې پروسس او د خامو موادو د صادراتو مخه ونیول شي. د قراردادونو په بشپړ شفافیت سره تی مراحل کو او د خپل تخنیکي ظرفیت لوړ کو. د الله تعالی څخه ټولو ته د خدمت کولو توفیق واړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.